کوم غختنه و چې د مفتی سردار علي حقاني صاحب قبر لبه بیا زینو راغو دلته د تمه اوخل مفتی صاحب بدا ډیر زیات وی چی مرگ باندې د دنیا نتله او بیا په دغه بلند درجه کې چې هر چا د مفتی سردار علي حقاني صاحب په مرگ باندې ټولی دنیا جړلې وو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ستا سرور ستا سمرگری گلزار علم خان گران کتن کو نوخار تراغلی بل انٹرویو موا نو چمک زمک دا ہمیشہ دا پارا دا کہ امر کو لاوی گی نو دا سے پغم ادا سے پدرت گلو شچی یقینوں کا پسترگ کم اخ کے ڈکی خو اکثر لا دا خلقو گری زمک دا ویڈیو یار وہ اتتا سو پذر باندھے ڈیر سخ ہے نو یقین کا دازرم ڈیر زیاد درد کئی خو چکم آغا فیملی ہم منگتا جاڑو منگا ہم جاڑو نو تاسو بدی حال نہ خبر نو کچھ آیا منگا سو وے او دا سکی گی او سوا کیا دا نو کہ زمونگ دازر خپوی یا زمونگ درد کئی نو آغا دا کیمرے نشات ای زما کیمرمین یا کزیمنو ڈیر زیاد پا درد باندیو نن یو زلی بیا کیمرا کولاو شو چی شپگ میاشتی پس پدا سی درد و پدا سی غم باندی چی زمونگ پدی زلونو کی اس هم دا مفتی سردار علی حقانی سے بغا دا جون حقا لمحات او اغا توجو الفاظ چی زمونگ پدی دماغو کی اس هم رازی او پدی سترگو مہو تا مہو اس هم تیری گی موجودی ما دا مفتی سردار علی حقانی سے پا قبر باندی چشپگ میاشتی پس داغا قبر سنگ او سنگ دی نو دا سی تیری دو کیمرامین تا میوی چی یار لار بشو دا مفتی صاحب سلام با ہمو کو او دا مفتی صاحب دا قبر چکم دی دا با ہم دی مینوالو تا اخایو زیاد تر دا سی خلق تی چی مونگ سرا دا کم کم زین رابطیو شو یکینو کا مونگ دیر زیادی ویڈیو گانی کردی دی دیر زیاد دا غم او دا درد وی خو یقینو کچھ دا مفتی صاحب دا ویڈیو مونگ کڑے وانو چھ کم درد دے کے پروتو کم خلقو مونگ ترین گنو کو دا کم کم زینا نو یقینو کچھ زما پا سوچ کی ہم نو چھ زما مفتی سردار علی حقانی صاحب با انگلینڈ کے ہم حلق گوری زما مفتی سردار علی حقانی صاحب با دوبے کے ہم حلق گوری نو دیر زیاد خپا شو ما دا دا پا مرگ باندی اللہ دی دا د قبر د انوار نڈک کی ډیر زیات مخلص انسانو او ډیر زیات قدر دانو اگرن کتن کو دا مفتی سردار علی حقانی سے یو عجیبہ انسان عجیبہ بوت د وے مچی کچا تدل مخل ورغل نو د دانی دی ویل چې ما سره پړم بي زل ملو شو نه د د داس اخلاق او د د داس تربیت چې د بزان تراجخ کی او ډیر بہترین انسانو نن هم هغه مزار باندې ولاړ یم د مفتی سردار علی حقانی صاحب ډیر زیات د خلکو غوښتنه و چې د مفتی صاحب دا قبر بسنګي داسې موږ سره خلکو رابطې کړې وینو نن راغم د دغه خلکو د دې مینوالو په ریکوست باندې نن هغه مزار زه تاسو ته خایم دا د مفتی صاحب قبر دی الحمدللہ دومره ښکلی بهترین قبر یې جوړ کړی دی ډیر زیات مزیدار الله دی ولا اتمانه جنتونه ورکی ډیر بهترین انسانو د مفتی سردار علی حقانی صاحب یو بیل تاریخ وو د ده یو بیل ولوله وه چې کله به دی په دې سټیج راښکاره شو نو یقینو کا چې ډیر زیات خوند به یې کولو ډیره زیاته مزه به یې وه موږ د دنیا بیانونو لاړو بیا او کی ناستو خو الله پاک تی مولانا بجلیگر صاحب هم قبر د انوار نډک کی چې هغه لاړو د هغه نه پس مفتی سردار علی حقانی صاحب چرا ښکارا شو نو د دې خلکو کې هغه زړه یادونه بیا را تازه شو خو چې کله مفتی صاحب لاړو نو بس د جن هغه د جن هغه خوندونه لاړه اللہ دی ہمیشہ دا پارا بہا دنیا کی خوشحال ساتھی اللہ دی دوی بچولا سادلا دوی
اویس لا د دوی والد صاحب لا او د دوی کور ودان ل د الله پاک د زلون صبر ورکی او ډیر بهترین انسان دا د هغوی د پاره یو اعزاز دی چې دا په داسې مرګ باندې د دنیا نتلو او بیا په دغه بلند درجه کې چې هر چا د مفتی سردار علی حقانی سے په مرګ باندې ټولی دنیا جړلې وو یو ملک نه یو ځای نه یا دو ملک نه نه ټولی دنیا د په مرګ باندې خپا وا او ډیر زیات خفګان سره خلک نوگران کتن کو تا دغه د مفتی سردار علی حقانی سے قبر میں ہم تاسو ته خولو راغو داسی او سو یاداشی خبری وی چې زمونږ مخې ته تیری دی او د مینواله هم ډیره غوښتنه و چې د مفتی سردار علی حقانی صاحب قبر لب بیا زینو راغو دلته ته می اوخل مفتی صاحب بدا ډیر زیات وی چې دا پروګرام ختمو ما نو دا یو لفظ راته رایات شو چې د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي ډیر زیات دا به چې کله وینو یقینو کچې موږ به خپو شو هم او د زړه له بم یار راغ چې یار دین یو دوه ورځې مخکې چې کم دې پروګرام لتر د اعلی پس مې ووري دنیا یقینو کې ډیر زیات خپه شوم چې کله لاړو او بیا دغه لپز وی چې د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي نو چې راغو دا واقعیا وسره شو ګران کوتونکو دغه پروګرام را ټولوم او دغه پروګرام د مفتی سردار علی حقانی صاحب د الفاظونه دا پروګرام شیر چې به کم دوی دا په دغه ختمو مچی د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي خډیر ډیر راتاو ګورا نن بیم سبا بنیم کې ما او زما کیمرمن شفیق الله را کی اجازه پلوې لامسپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.